هارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم. دی آیات مبارکنا درې مواقع ذکر کئی، دو واقعات او بیان شو. دی ځای نه درې مواقع د حضرت موسی علیہ السلام او د حضرت هارون علیہ السلام او دا دلیل نقلیم ذکر کئی چې موسی علیہ السلام هارون علیہ السلام پټول کمالاتو کې الله ته محتاج وو. دا غي انعامات ذکر کئی وو او دا غي ابدیت ذکر کئی او سلامتی ولهم ذکر کئی او دا هغه برکات دي کم چې د اسحاق علیہ السلام په اولاد کې راغلیو. ځکه موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام دا د اسحاق علیہ السلام په اولاد کې. ولقد مننا علی موسی و هارون، الله وی تحقیق سره احسان کړو په موسی علیہ السلام او په هارون علیہ السلام. مانا ابراہیم علیہ السلام پسې شریعت د موسی علیہ السلام چونکہ هغه مشهور او دا اولنې نبی دی د بنی اسرائیلو. د آیاتونو کې دا غي تذکرہ کوي چې موسی علیہ السلام باندې د الله ډېر احسانات وګوره پټولو احساناتو کې الله ته محتاج او دا الله عاجز بندو او احسانات ولا ذکر کوي په لفظ د ناصرا شپږ ځله ذکر کوي. ولقد مننا علی موسی و هارون، البتہ تحقیق احسان کړو مونږه په موسی علیہ السلام او په هارون علیہ السلام. ونجیناهما او خلاص کړو مونږ دا دواړه. دا دویم احسان ذکر کړي. وقومهما او قوم د دې دواړو من الکرب العظیم، دا مصیبت لوینا اور مصیبت سو اے غرق کېدلو په دریاب کې خلاف دشمنان ټول هغه غرق شو. الله هغه بچ که سره د ملګرو قوم ولهم الله بچ که دسنا من الکرب العظیم، دا مصیبت لوینا. ونصرناهم، الله وی منګ د امداد کړو. وکانو هم الغالبین، نو الله وی ادئی غالبین بانا زورور. الله وی زورور میں پرل بیالتا هم الغالبین مانا دی غالب شو. ونصرناهم او منگا دی مدد کڑو، غیبی امداد ورسر دا اللہ. وکانو هم الغالبین، نشدئی غالب. وآتیناهم الکتاب، ورکڑو منگا دے دوارو تا کتاب. دا درم انعام ذکر کئی، درم احسان. تورات والا اللہ ورکڑو موسیٰ و ہارون علیہ السلام تا اللہ کتاب ورکڑو او تورات کے بیاد ډیر احکام او تفصیل آگئی کے ذکرو. وآتیناهم الکتاب، ورکڑو منگ دے دوارو تا تورات. المستبین مانا اخکار حکمون والا، التبلیغ والبیان مانا اخکار حکمون والا. وآتیناهما، اللہ وی پاک کڑیوما دا دوارا سبا نے الصراط المستقیم، پلار برابر باندے دوڑا اللہ پر صراط مستقیم باندے کلکڑیو. وہدیناہما، او اللہ وی پاک کڑیو مادا دوڑا سبا نے پر صراط مستقیم باندے. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِمَا، او اللہ وی پر خودہما ذکر نیک دائی پل آخرین پرستنو خلقو کے. ذکر نیک اللہ دا غی پرستو خلقو کے پر خودے پر خودہما بدی دوار. وَتَرَكْنَا پر خود منگا علیہما بدی بانے پل آخرین پرستنو خلقو کے ذکر نیک. سلام علی موسیٰ و ہارون، سلام دیوید اللہ. سلام نمراد رحمت تے گورے خان. سلام علی موسیٰ و ہارون، سلام دیوید اللہ مانا رحمتون دید اللہ. تانا جد اللہ السلام علیکم وی. سلام پگانو مانو باندے قرآن ذکر کرے دے.
دا مقبره باندې تیرېږي السلام علیکم یا اهل القبور وې دا سلام چې او مونږ اچو نو دا دی اوري الکه سلام بغاړو مانو باندې دا بس معنا کې سلام علی موسی و هارون السلام علیکم دا سلام معنا رحمتنا دی دا الله و موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام انا کذالک نجزی المحسنین اس والا وجہ ذکر گئی اللہ وحیدہ ورنگے بدلی ورکو منگا المحسنین چاہتا چاہی خستہ اعمال کئی چاہ خستہ اعمال ہی اللہ وحیدہ شان بدلی بول ورکو بیا وی انہما یقیناً دا دوارا موسیٰ علیہ السلام و ہارون علیہ السلام من عبادنا المؤمنین اللہ وی زمانگا دا بندگان مومنان نو و انا الیاسا لمن المرسلین اذ قالا لقومی علا تتقون دابل واقعہ ذکر کئی دا الیاس علیہ السلام الیاس علیہ السلام امام بخاری اگرچہ وہی داد ادریس علیہ السلام نم دے باب مفسرین لکھلے ہم دی بازی چی ادریس علیہ السلام او الیاس علیہ السلام داد یو کس نم دے دو نمون دی دے یو کس بہر صورت داد بنی اسرائیل و نبی دے او بزکا و تقور المرسلین وی لمن المرسلین مانا دلے گلے شو پیغمبرانو نو اقبل نم داد الیاسو الیاس علیہ السلام عجز او عبدیت آغاز ذکر گئی او نور حمور ورسرہم ذکر گئی نوم الیاس او بیا اردن مضافات جلعات دا جلعات با علاقہ کے دے پیدا شو او آغا علاقہ کی یوبوت و داغن و مبال خلق و داغ عبادتو نکول الیاس علیہ السلام دا خلق و داغین منکول چی دا خو شرک دے دا مکوئی او دا یو زنانوا اغا بی حیائی باندې راغلی وانو چې کله مړه شو دای داغي بوت جوړ کو دا خز بنوم باندې بال اگر چې نو امیر کې بالا باغ مرکب امتزاجی کی عقیدہ وای ال دې دا کړه پچوم کې دا باغ الله دا یو بوتو او بوت جو کړه د خز بنوم او دا تقریبا شل غز بوت جو کړه چې شر کوي خلک بیا ادا سے کوي نشر کې کو وسام ور پکې ور ډوب شي شل غزه بابا جو کړه شل غزا او ټول هغه د سونی جو کړه د سرو زرو سلور سو من جوران هغه ولا ساتلیو سلور سوا شیطان براتا او باغ کې بدونو ته دنا او د خلکو سره به خبرې کولې جا وساجت نو غبل आवाज ورکو یجت پورا ہے معنا خلق گمراہ کول الیاس علیہ الصلوۃ والسلام اللہ راولے گا او دغه شرک رد وکړو و ان الیاس او یقینا الیاس علیہ السلام لمن المرسلین خامخاد لګل شو نو لګل شو پیغمبرانو نا اذ قال لقومی کله چې ویل خپل قوم دا الا تتقون ولذان بچ کوئی تاسو د شرکنا الا تتقون ولذان بچ کوئی تاسو د شرکنا اتدعون بالا نو آیا غړی تاسو جتنا د بالنا اتدعون بال خو سے خاون ته ویګا اتدعون بالا آیا غړی تاسو اجتنا د بالنا وتذرون او پرېګ دی تاسو عبادت د هغه چا احسن الخالقین چا د خستا شکلونه جوړاونکې اچا چې خستا شکلونه جوړ کړی دي هغه ذات الله دی نو داغه عبادت مو پرې خو دې او بال په عبادت باندې شروع یې اللہ ربکم اللہ استاسو بالن کرے و رب آبائکم الاولین اور رب استاسو دا پلاران نمبانو فکذبوه نو دے خلقوں نسبت دروگا الیاس علیہ السلام دا فإنہم لمحضرون یقیناً دا خلق با حاضر کڑے شوی پس کے فغضاب دا اللہ کے فإنہم اے چاچ تکذیب کڑے دے دی یادئی فإنہم یقیناً دا چاچ تکذیب کڑے دے لمحضرون دی بھئی حاضر کڑے چنونا فغضاب دا اللہ اللہ عباد اللہ اللہ ما سوا دا غشانا چی دا اللہ بندگی کڑے وا المخلصین مانا دا اللہ بندگی خالص کڑے وا
الا عباد الله مگر بندگان دا الله المخلصین چا خالص کړی شو اے د شرک نه بچ ساتل شو وترکنا علیه او الله وی پر خود ومنګا ذکر نیک د پرستونو خلقو کې سلام علی الیاسین سلام دی په الیاسین باندې اوسه ګوره الیاس ته الیاسین وي دې کې ګاډه کوال دي یو خدا الیاس د پیغمبرونو او الیاسین د پلار نومو خدا خبر صحیح نه ده اگر چې بعض تفسیرونو لیکلي دا خدا خبر صحیح نه ده دویم کول دا دی دا دواړه د پیغمبرانو نمونه دي خدلته الیاسین دا په اصل کې اهل الیاسو نو دا اهل ته نازب شوه دي داغه په ایواز کې یا او نون اخر کې سیوا کړی دي نو الیاسین ته نه جوړ شوه دي اصل کې سو اهل الیاس نو اهل دین عظم شو اخر کې بقیا او نون هغه سیوا کړل نو الیاسین شو دریم کول بکې دا دی چې په اصل کې الیاس ته یا او نون زیات کړي دي ولی زیات کړي دي د فارا د موافقت د رؤوس الآیات کہ الیاس وی نو آیات سر رؤوس موافقت نہ راتو گورا مخ کی دنو گورا لمحضرون بیاوی لمخلصین بیاوی فی الاخرین دلتوی الیاسین بیاور پسیوی المحسنین رؤوس الآیات سر موافقت دو وجنا دا الیاسین ویلی ریاسل کے الیاس تے آپس کی یو بل سرایتونو موافقت تے کنا او بل کول دا دے سلورم چې دا چون کې د عربو اصطلاح شغیبا یو وزن معنا الیاس د الیاسین لکه جبریل جبرائیل میکائیل میکال میکائیل د عربو اصطلاح هغه بدغه سکول نو الیاس د الیاسین جبریل نه جبرائیل ان کذالک نجزی المحسنین الله ایدا رنگ بدلی ورکو منګا نه کانو تا چې څوک نه کان دی الله ایدا رنگ بدلی وته ورکو ان کذالک نجزی المحسنین الله ایدا رنگ بدلی ورکو منګا نه کانو تا انه من عبادنا المؤمنین الله ایدا زمنګ د بندګانو مؤمنینو نا دا زمنګ بندګانو مؤمنانو نو و ان لوط من المرسلین اوس بل واقعہ ذکر کئ د لوط علیہ السلام پینځما لوط علیہ السلام اختیار ذکر کئ چګورا لوط علیہ السلام هغه ګوره الله ته محتاج اے په هر څه کې الله ته محتاج وخا و ان لوطا او یقینا لوط علیہ السلام لمن المرسلین خامخا ادل گلشونا از نجیناو الله وی کلچ نے جات ورکو منگدتا و اهلو او اهل د اجمعین ټولتا الا وجوزن فلابرین مگر هغه بډای چې هغه ورستو پاتې بغاظاب کې د لوط علیہ السلام بیبی وا وګوره لوط علیہ الصلات والسلام سره موافقت په دین کې نو کو نو غضب کې دار اگے رشوي دا غضب کے خزر آگیر لخا الا غجوزن مگر اغا بودائے سورت انبیاء آیات نمبر 74 کے التا تذکرہ وا الا غجوزن مگر اغا بودائے فی العابرین چغا رست پاتوا پغضاب کے ثم دمرنا الاخرین اللہ وی بیا لاکل المنگا اغا نور خلق دمرنا مانا سو غرق المنگا نس او نابود المنگا خان دمر کانو سره راوشتل رچبا به هم شو او کان یغه به راو وریدل ثم دمرنا الاخرین وانکم او یقینا تاسو او خلقو چا سره خطاب دے دماکه مشرکان سره ویلا تمرونا خامخا تیری گئی پدغه خارونو مذبحین په وخت سبا وباللیل او په وخت د شپې اپلا تا کلون ولیا کل کار نالای دا قریش نه دي دماکه دای بته اکثر دای کی تاجرانو او تجارت لا بدل دای شام تا
چې کله به شام ته روان شو نو ګورا کله مکه نه چې روان شو سحر نو ماخام به دغه بستو ل رسیدل او چې ماخام به روان شو سحر به دغه ځای ته رسیدل نو الله وتعالى و انکم او یقینا تاسو او مشرکانو او مکه والو لا تمرونا خامخاتری گئی چې کله شام ته روان یې کنه علیهم پدغه کندراتو تو قوم لوط باغ ځایونو تیری گئی مذبحین په وخت د سبا وباللیل او د شپې چې سحر روان شو ماخذ الله بدغه ځایونو ته رسیدل خو ګوره د واقعاتو کې او بل خبره ده انه من عبادنا المؤمنین آخری بس د چا د الیاس علیہ السلام واقعہ کې ہوئے او سلام هغه هم دی دا وی سلام علی الیاسین د لوط علیہ السلام واقعہ کې دا ندی ویلی ها د لوط علیہ السلام واقعہ کې سلام هم ندی ویلی بیا ور پسې د یونس علیہ السلام واقعہ دا هغه کې هم سلام ندی ویلی ابراہیم علیہ السلام واقعہ کې وی سلام ها ابراہیم علیہ السلام واقعہ کې سلام د نوح علیہ السلام واقعہ کې وی سلام موسی علیہ السلام واقعہ کې وی سلام هارون علیہ السلام ورسره او هغه کې هم وی سلام بیا الیاس علیہ السلام واقعہ کې وی سلام اوس د لوط علیہ السلام واقعہ کې سلام نه وای دې کې څه حکمت دی حکمت دې کې دا دی چې د ابراهیم علیہ السلام د قتل اراده شوی و قوم لګیدل او د ابراهیم علیہ السلام د قتل اراده کړی و د نوح علیہ السلام قوم لګیدل او د نوح علیہ السلام د قتل اراده کړی و د موسی علیہ السلام قوم لګیدل او د موسی علیہ السلام د قتل اراده کړی و د الیاس علیہ السلام قوم لګیدل او د الیاس علیہ السلام د قتل اراده کړی و نو الله وی سلام او چونکه د یونس علیہ السلام او د لوط علیہ السلام قوم دا غي د قتل اراده نه وکړي نو دې کې سلام ته ضرورت نو ځکه غي د قتل اراده نه وکړي نو ځکه دې ځای کې ورسره سلام نشتا ها او د نور واقعو کې ورسره سلام اند سلام ها البته چې اخر کې بیا صورت خلاصي غنا نو هغه ځای کې ټول د پاره سلام ویلې و سلام علی المرسلین آیات 181 کې و سلام علی المرسلین والحمدلله رب العالمین صورت خلاصي نو پټولو کې برا ټول انبیاء علیه صلوات و سلام د پاره سدي و سلام سلامت یاد د الله د طرفنا ول المرسلین ټول پیغمبرانو اذا کې وګرای راځي یو ځای کړی دی وا انکم او یقینا تاسو اے مکی والو لا تمرونا خامخاتری گئی علیہم پدای باندې مذبحین په وخت سبا وباللیل او د شپې او پلا تاکلون ولیا کل نکار نه علی پکار دې چې دې کې مو سوچ کړي وي چې دا خلق الله تبا کړیو نردای کم ګناه سو جو چې الله تبا کړل نسو اپلا تاکلون ولی تاسو دا کل نکار نالی اپلا تاکلون ولی دا کل نکار نالی سر نگو رئی تاقیق سرا البتہ تاقیق احسان کڑیو اللہ وی منگا پا موسیٰ علیہ السلام او پارون علیہ السلام او خلاص کڑیو منگ دا دوارا او قوم دا دے دوارو دا مصیبت غٹنا اے لوی مصیبت نا او منگا مدد کڑیو دا دی نشدئی غالب او ور کڑیو منگا دے دوالو تا تورات اخکارو منوالا او پاک کڑیو منگ دا دوالا پسرات مستقیم او پری خودیو منگا ذکر نیک ددائی پرستنو کے رحمتون دی دا اللہ موسیٰ علیہ السلام او بارون علیہ السلام یقیناً دا رنگ بدلی ورکو منگا نیکانو دا او یقیناً ادا دوالا زمنگ دا بندگان مؤمنین و مؤمنانو دا او یقیناً الیاس علیہ السلام خامخا ادلے گلے شو پیغمبرانو نا کلے چویلیو پل قوم تا ولی ځان نه بچ کوئی د شرک نا آیا عبادت کوي تاسو آیا را بلای تاسو بال بوت لرا او پر خود دې تاسو عبادت دا غچا چغه دې خستا شکل جوړاونګه سوګ دې الله ربکم استاسو پالونګه او پالونګه او رب ابائکم الاولین او پالونګه دې د مشرانو استاسو لومبانو د نسبت درو
کدی الیاس علیہ السلام تا نو چاچ تکذیب کړو الله وی دا خلق دا حاضر کړی شو نو په عذاب کې سیوا دا غچانا چغا دا الله بندگی کړي وا بل مخلصین معنا خالص کړی شو الا سے مگر هغه چا چې موافقت کړو یا سیوا دا الله د بندګانو اے خالص کړی شو نا او پر خود مونږه ذکر نیک دای پرستونو کې سلامت یاد وی بچا باندې فالیاس علیہ السلام دارنګ بدلی ورکو مونږه نیکانو تا او یقینا او دې زمنګ د بندګانو مؤمنانو نا او یقینا لوط علیہ السلام دیو دلې گله شو پیغمبرانو نا خلاص کړو مونږه دلرا او تابعدارو دلرا اجمعین ټول لرا الا وجوزا مگر هغه بوډای فلابرین چا پاتروا پرستونو کې عذاب کې او بیا لا پرمنګا غنو خلق او یقینا تاسو خامخا تیرے گئی بدای باندې بواد سبا او د شپې او بلاتا ګلون ولیا کل کار ناخلی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم